د کاسازر پروژې دوهم لټ بېلابېلو برخو کې د چارو چټکتیا. کاسازر چې د سیمې هیوادونو د ګډو موخو او ګټو پر لور ستره پروژه ده، افغانستان کې چارې په دریو بېلابېلو برخو یا لټونو ویشل شوي. د دې پروژې دوهم لټ چې د بغلان د حصلا ولسوالۍ څخه پیلېږي او بیا د کاپیسا تر تاګاب ولسوالۍ پورې دوام پیدا کوي، چارې یې د پام وړ پرمختګونه لري. تقریبا نزدیک به 60 تاور ما اریکشن شده، 110 تاور ما RCC میگیمش ما که فاوندیشن های شده، 110 تاور ما بک فیلینگ شده که از او جمله 11% کار ما در اریکشن پیش رفته و 19% هم در بخش فاوندیشن ها کار ما پیش رفته. اوس به حال مونږ د بک فیلینگ او ارتنګ لاینونو په کار نه بوخت یو چې بک فیلینگ د فایو استقامت لوړوي او ارتنګ لاینونه چې دي د برق د شارټۍ څخه مخنیوی کوي. د کاسازر پروژې دوهم لټ بېلابېلو برخو کې د پایو لپاره نږدې تر 4 متره د ځمکې د ژورو کیندنه، د پایو بنسټونو جوړونه، بیا ډکونه یا بک فیلینګ او همداراز تر 45 متره په لوړوالي د پایو نصب د چارو اساسي برخې جوړوي چې د سیمې وګړو ته د ګڼو کاري فرصتونو له لارې د نږدې 400 کسه کاري ډلې پر مرسته بشپړېږي. خیلی احساس خوش دارم چون که اول کار خارجی ها و پاکستانی هندی ها که میکرد، الان خودم کار میکنم. من خیلی خوش هستم. عملیاتش بسیار خوب است. حال فعلا که از هر جای خواهم میکنم یا هر جای در راه میرم هیچ کسی مزاحمت نمیشم. دمام که هیچ کسی را مزاحمت نمیشه. الحمدلله، شکر الحمدلله. ما از این پروژه خیلی خوش هستیم به خاطر که منفعت مردم است. افغانستان کې د کاسازر پروژې چارې د هندوکش غرونو لړۍ سره مل له ګڼو سختو بوري سیمو څخه تېرېږي چې دې اصل د چارو بشپړوی څو برابره سخت او ستونزمن کړی. کاری که مثلا در زمین هموار در 2 روز 3 روز انجام میشه، در اینجا مدت 1 هفته 10 روزه. به او خاطر نسبت به مسیر راه است، نسبت به ارتفاعات است، نبود امکاناتی که در اینجا ماشینری و وسایل دیگه پا بسیار به مشکل میاد، به او خاطر یک ذره زمانگیر میشه. د کاسازر پروژه چې د قرغیزستان برېښنا انرژي د تاجکستان او افغانستان لري سویلي اسیا ته لیږدوي، د ګډو موخو او ګټو ستره پروژه ده چې افغانستان به د دې پروژې له لارې میلیونونه ډالره کلنی حق العبور ترلاسه کړي. د افغانستان برېښنا شرکت د کاسازر پروژې د چارو بیا پیل لپاره اړوند ټول اړین سهولتونه رامنځته کړي او ټاکل شوي تر راتلونکو 2 کلونو پورې د دې سترې پروژې چارې بشپړې شي. د دې سترې پروژې د مسیر د لومړي او دریم لټ د رسنیز پوښښ په هدف زموږ سفر دوام لري، څو کاري پرمختګونه او د کار لوړې او ژورې د کمرې لینز له لارې د تل لپاره ثبت شي. دقیقاً د شپې 1 بجه ده. موږ د پنجشیر خوا کوتل څخه په تېرېدو د بغلان ولایت د حصلا ولسوالۍ په 14 کیلومتر کې یو. د تمې خلاف سمدستي پر همدې مسیر زموږ تګ ناشونی شو. د سختې اوبري لارې او لوړو ژورو د یو باربري موټر ټایر له حصې بېل کړی او د لارې کم پلنوالي زموږ د موټر د تېرېدو شونتیا له منځه وړي. له 2 ساعته ځنډ وروسته لا هم معلومه نه ده چې آیا زموږ د تلو لاره به پرانیستل شي او که نه. سړه هوا، د مخابراتي شبکو د پوښښ او اړینو امکاناتو نشتون زموږ دا سفر لا ستونزمن کړی. په ټوله کې کاسازر پروژه له همداسې سختو اوبري مسیرونو څخه تېرېږي څو د مرکزي اسیا انرژي د افغانستان له لارې سویلي اسیا ته انتقال کړي.